د سپیشل خدای پر نماز مشتمل په خبري ساعت تر خلاص من پنځم به د یار له سواتنی د مریض کال د خبرګون د میاشتې دوه منه چې 2019 میلادي کال د می میاشتې له دروشت مینې کې سره سم خبرې په سر کم د مهم خبرمو غټک د امریکا سنات د افغانستان د سولې په اړه د خلیلزاد راپور ورکړ خو رسنیو ته اجازه نه وه. برای مملکت با شما بعد از 40 سال جنگ توقعی از این نباشه که یک چیز بسیار سریع میشه و نتیجه بسیار سریع را ما به دست میاریم. در افغانستان پاره در روسیه بلا غنده داناست افغانستان و روسیه در سلو کلو ناریکو پا موخه جوریشه. د رای ورکوونکو د نیملیکنې پایل ټاکنو کمیسون وایي 450 مرکزونو ته توکي لیږلي دي. دې واردها را قوي بسازه اما به خاطر اجندای صلح کدام موضوع خاص بود. د بشر حقونو کمیسون غوښتنه دا کمیسون وایي سمنګانو کې د پر یوې قابلې د جنسي تجاوز قضیه وڅېړل شي. او د هند ټاکنو کې د مودی برای دا ټاکنې په اووه پړاوونو کې بشپړې شوې او 700 میلیونه کسانو پکې ګډون کړی و. اوس هم پوره خبرونه زه فریدالله محمدی یم. د امریکا سنا جرګې د بهرنیو اړیکو رئیس وایي چې د افغان سولې لپاره د امریکا متحده ایالتونو ځانګړي استازي زلمي خلیلزاد له طالبانو سره خبرو کې پرمختګ کړی دی. ښاغلي خلیلزاد تېره ورځ د تړلو دروازو تر شا د افغان سولې په اړه د امریکا سناتورانو سوالونو ته ځواب ویلی دی. د امریکا د سنا جرګې د بهرنیو اړیکو رئیس اشوټیډ پریس ته ویلي چې د افغان سولې په اړه د امریکا د استخباراتو او زلمي خلیلزاد نظرونه توپیر لري. ورته مهال د امریکا د انټرپرانس خبري څېړنیز انسټیټیوټ یوه څېړنه ښیي چې افغانستان په اړه د ټرمپ تګلاره د اوباما د تیروتنو تکرار دی. د امریکایي سناتورانو له غوښتنو وروسته بالاخره زلمی خلیلزاد د سنا جرګې د بهرنیو اړیکو کمیټې ته ورغی، خو هغه څه چې امریکایي سناتورانو ته د افغانستان د سولې په اړه وویل د رسنیو پټ او د پردې تر شا و. اسوشیټډ پریس د امریکا د سنا جرګې د بهرنیو اړیکو د کمیټې د رئیس له قوله لیکلي له طالبانو سره د سولې خبرو کې پرمختګ شوی دی، اما سناتوران پر دې چې طالبان به بیا تهدید نه وي شک لري. د سنا جرګې د بهرنیو اړیکو د کمیټې رئیس همداراز ویلي دي د زلمي خلیلزاد د خبرو او استخباراتي معلوماتو ترمنځ اختلاف شته. دا مهمه مسئله ده چې څومره پرمختګ شوی دی او آیا کیږي چې وروستۍ پایلې ته سره رسیږو او که نه. مایکل روبین چې تازه د افغانستان د سولې په اړه څېړنه کړي په هغو خبرو اترو کې چې د ستراتیژیکو مطالعاتو د مرکز لخوا جوړه شوې د سولې په خبرو کې د امریکا د ضعیف مدیریت په اړه خبرې کوي. دا مهمه مسئله ده چې زلمی خلیلزاد په دې خبرو کې خپلواکي لري او دا هم چې له طالبانو سره په کومو مواردو او څه ډول خبرې کوي، مګر د افغانستان خلک باید اندېښنه ولري. هغه مهال چې ښاغلی خلیلزاد سپینې ماڼۍ ته ولاړ شي شاید ډونالډ ټرمپ ورته ووایي چې دا کار سم نه دی. دلته د امریکا او طالبانو ترمنځ د خبرو په شپږم پړاو هم بحث کیږي. طالبان خود برنده میدان جنگ میدانند و ایره باید ما بپذیریم که طالبان چنین تصوری دارند در مورد موقعیتشان در وضعیت فعلی افغانستان. اونا امریکا را در یک تنگنا میبینند، در یک تنگنای زمان. هموطنان ما اکثرشان امکان دار خسته شده باشند که چقدر مذاکرات انجام میافه ولی نتایج از او بسیار روشن نیست. مگر ما امیدوار هستم چون پروسه سال اگر ببینیم که همیشه بعد از خصوصا به مملکت با شما بعد از 40 سال جنگ توقع از این نباشه که یک چیز بسیار سریع میشه و نتیجه بسیار سریع را ما به دست میاریم. امریکایی استازو له طالبانو سره شپږ پړاوه خبرې کړي، هغه خبرې چې تر اوسه پکې دو اړخیزه پریکړه نه ده شوې. خو یو جمهوري غوښتونکی امریکایي سناتور تاد یانګ د دې خبرو په اړه لا روښانتیا غواړي. راتلونکې اونۍ په مسکو کې د افغانستان په اړه ناسته جوړیږي. په دغه ناسته کې چې د افغانستان او روسیې د اړیکو د سلمې کلیزې په اړه جوړیږي پکې طالبانو او د پخواني ولسمشر حامد کرزي په ګډون یو شمېر افغان سیاستوالو ته د ګډون بلنه
ورکړل شوې ده. د دې غونډې یو شمېر ګډونوال او د سولې عالي شورا وایي چې په دې ناسته کې به د افغانستان سولې په اړه خبرې وشي. مسکو یو ځل بیا د افغانستان په اړه د یوې ناستې کېدو لپاره مټې بډ وهلي. دا غونډه به د افغانستان او روسیو د اړیکو د یوې پیړۍ د پوره کېدو په موخه وشي. خو په دې غونډه کې یو شمېر ګډون کوونکي وایي کیدای شي چې د سولې په اړه هم خبرې اترې دې غونډه کې مطرح شي. کوشش به وسي که هلته هم د سولې دپاره بعضې مشرانو هڅه وکړه او کوشش یې وکړي تر څو چې د طالبانو که بعضې اشخاص دعوت سي هلته او د سولې د پروسې دپاره خبرې وسي. یک نشست است و یک دیدوادید است که ممکن دیدوادیدها را قوی بسازه، اما به خاطر اجندای صلح کدام موضوع خاص وجود نداره. حکومت روښانه کړې نه ده چې دې غونډه کې د ګډون بلنه ورکړل شوې که نه، خو راپورونه وایي د سولې عالي شورا رئیس محمد کریم خلیلي دې غونډې ته بلل شوی دی. موږ ته لاره هموارېږي، اعتماد سازي کېږي، باور سازي کېږي، یو بل سره پیژندګلو کېږي، یو د بل ژبه، یو د بل فکر، یو د بل په انګلیسي کې چې ورته ټیون وایي په هغې باندې پوهېږي او مخته ځي. بلور ته بیا د افغانستان د سولې په اړه د امریکایي ډیپلوماټانو، اروپایي ټولنې او د سولې عالي شورا د رئیس ترمنځ بروکسل کې غونډه وشوه. د دې پروسې د چټکتیا او د دې پروسې د بریالیتوب لپاره د نړیوالو د هڅو په لا زیاتوالي او لا همغږۍ ټینګار وکړه. هاخوا مخکینی ولسمشر حامد کرزي په خپله ټویټر پاڼه لیکلي کابل کې د روسي سفیر لخوا دې غونډه کې د ګډون بلنه ورکړل شوې او هغه هم منلې ده. ماسکو با استام سیاست خود را تغییر بدهد و کوشش کنه که واقعا زمینه سازی کنه برای یک نشستی که تا بتونه طالبان را با حکومت افغانستان به صدر میز مذاکره بیاورد یک فرصت خوب است، اگر از این فرصت استفاده شد. که څه هم د سولې خبرې د بل هر وخت په پرتله خورا چټکې روانې دي، خو سرچینې وایي د سولې په اړه یو شمېر بدلونونه شته او لا ډېرې هیلې هم پاتې دي. د ټاکنو خپلواک کمیسون ولایتونو ته د رایې اچوونکو د نوملیکنې توکو لیږد پیل کړ. د ټاکنو خپلواک کمیسون د دارالانشا رئیس وایي چې د روژې مبارکې میاشتې تر پایه به د رایې اچوونکو د نوملیکنې ټول توکي د نوملیکنو مرکزونو ته ولیږدول شي او د غبرګولې میاشتې په اتلسمه به نوملیکنه پیل شي. دغه کمیسون وایي چې په راتلونکې اونۍ کې به د دارالانشا مرستیال او د 14 ولایتونو رئیسان وګمارل شي. د ټاکنو خپلواک کمیسون د دارالانشا رئیس وایي دا بنسټ د رایه ورکوونکو د نوملیکنې تقویتي بهیر ته چمتو دی او د نوملیکنې لپاره یې 4,850 مرکزونو ته د ځمکې او هوا له لارې اړین توکي او وسایل لیږلي دي. ثبت نام تقویتي ما مطابق تایملاین رسما به 18 جوزا شروع میشه و ما انتقالاتشا اسهر از امروز شروع کردیم و قبل از عید یعنی تا آخر رمضان ایره به پایان میرسانیم. که څه هم دې بنسټ د اداري اصلاحاتو او ملکي خدمتونو کمیسون سره په همغږۍ د ولایتي رئیسانو او کمیسون دننه د ریاست بستونو لپاره کار پیل کړی دی، خو پر ټاکنو د څار یو شمېر بنسټونه د یادو ګمارنو په برخه کې په سلیقوي چلند او همدا ډول لاسوهنې نیوکه کوي. در چند حالت ما دیدیم که اینها متاسفانه از حد حدود خود بالا رفتن و کمیته را تحت فشار خود آوردن، حتی در بعضی حالتها پروسه سبوتاژ. بعضی از سلیقه های قومی یا ارتباطات اشخاص استخدام شوه که این کلانترین مشکل است، یعنی کاش مشایسته سالاری جای خود بگیره. خوتکون خپلواک کمیسون بیا په دې برخه کې دونونوالی پاره خبری کوي. به هیچ وجه ما به کسی اجازه ندادیم که او کمیتی که تشکیل است اونا اشخاص و افرادی است که به شکل استعداد و توانمندی کسی که توانمندی اجرا داشته باشه به اونا نمره داده. ټاکنو خپلواک کمیسون د ولسمشرۍ، ولایتي شورا او د غزنی د ولس جرګې ټاکنو لپاره د تلې میاشتې شپږمه نېټه ټاکلې، خو مرستندویه بنسټونه بیا یوازې د ولسمشرۍ ټاکنو په کېدو تاکید کوي او له همدې کبله یوازې تر اوسه له ټاکنو کمیسون سره د ولسمشرۍ ټاکنو د بودیجې په اړه د مرستې ژمنه کړې ده. دا ولسی جرګې غړي په 15 ورځ هم بریالي نه شول چې د دغې جرګې د رئیس د ټاکلو په سر راپورته شوی جنجال حل کړي. په داس حال کې چې تېره ورځ د 28 کسیزې کمیټې له پریکړې سره سم وروسته نن باید د هغې رایې په اړه پریکړه شوې وای چې د جرګې د پخواني لنډمهاله رئیس له لورې باطله اعلان شوې وه، خو د دواړو لورو د پلویانو ترمنځ اختلافونو له امله دغه ناسته ترسره نه شوه. گزارش ندم
که څه هم د چهارشنبه په ورځ د ولسي جرګې د غړو ترمنځ د جنجال د اواري اووش کسیزه کمیټې پریکړه وکړه چې د یوې باطلې شوې رایې د برخلیک په هکله به رایګیري وشي، خو د جنجالونو بیا پیلېدل یو ځل بیا په دې اړه د غونډې د ځنډېدو لامل شول. در مطابقت با ماده 106 قانون اساسي تصمیم گرفتیم و از تصمیم خود دفاع کردنی هستم، اما امروز تالار عمومی چه فیصله میکنه اون مربوط به وکلا است. هر کس به خاطر منافع خود فکر میکنه و هر کس در پیجیز که چطور تیم خود برنده اعلان بکنه و از اون خواسته تیم خود دفاع بکنه. این قضیه بر صورت به یک جای برای حل معقول د ولسی جرګې د رئیس میر رحمان رحمانی او د رئیس د ټاکلو په انتخاباتو کې د هغه د سیال کمال ناصر وصولی د پلویانو ترمنځ اختلافات د لامل شول چې د جرګې غونډه سری اعلان شي او پای کې پریکړه وشوه چې د شنبه په ورځ د ستونزې د اول لپاره لا زیات بحثونه وشي. متاسفانه موضوع به بحث قومی کشیده شده و یک عده از این حالت استفاده میکنن و واقعا خانه ملت رو به چالش کشیدن. یک تعداد کاندیدای تیمالی هستن، اونا ذهنیت میتن تا در دوری بعد خودشان بیاین و فضا به نفعشان تغییر بکنن. د ولسی جرګې یو شمېر غړي له هغه څه پرده پورته کوي چې د جنجالونو له دواړو لوریو سره د ځینو استازو پټې معاملې بولیم. نباید نمایندگان مردم افغانستان دیگه اجازه بده که خانه ملت و کرسی هایی که از آدرس مردم افغانستان باید از او صدا بلند شوه گروگانگیری تعداد افراد سیاست باز و فرصت طلب شود. که اتسام دی ولسی جرگی لند محال رئیس ده شنبی پورز لرای گره ورست می رحمان رحمانی ده جرگی ده رئیس پتوگه اعلان کرد، خود ده سیال کمال ناصر اصولی در تاکنو لده غپایلو سر مخالفت وکرد او لده عمل رامانستشی و جنجالونه لشپگ ورزو راهی سرواندی. هغه قابله چې ادعا یې کړې د سمنګانو ولایت په روی دواب ولسوالۍ کې پرې ډلهییز جنسي تیری شوی د عدالت غوښتنه کوي. دغه میرمن چې اوس د سمنګانو ولایت مرکز ته راغلې وایي چې شپږ کسانو د هغې د لاسونو له تړلو وروسته پرې جنسي تیری کړی او تر هغې وروسته یې وهلې ټکولې هم ده. ورته مهال د بشري حقونو خپلواک کمیسون د دغې پیښې د څېړلو په ټینګار سره وایي چې په تېر کال کې په ښځو د جنسي تیری نه اویا پیښې ثبت شوي دي. د سمنګان ولایت په روی دواب ولسوالۍ کې یوه نرس قابله ادعا کوي چې شپږو کسانو د هغې د لاسونو او پښو په تړلو سره پرې تیری کړی دی. نوموړی زیاتوي دغو شپږو کسانو پر هغې له تېري وروسته خبرداری ورکړ که چاته څه ووایي و به وژل شي. لابل خود بشری حقونو خپلواک کمیسیون د ښځو په وړاندې د تاوتریخوالي د زیاتوالي خبر ورکوي او وایي په تېر یوه کال کې د ښځو په وړاندې د تاوتریخوالي کابو اتیا پیښې ثبت شوي دي. کمیسیون حقوق بشر افغانستان خواهان رسیدګي جدي نهادهای عدلي و قضایي افغانستان هستند که در برخورد با این مسئله و در پیوند با همچو قضایا اگر نهادهای عدلي و قضایي افغانستان برخورد جدي بکنه ما شاهد کاهش همچو مواردی هستیم. د کورنیو چارو وزارت هم په سمنګان ولایت کې د دې پیښې په تړاو د څو تنو د نیولو خبر ورکوي. به تعداد 9 تن مشمول 3 تن از عاملین اصلی توسط پلیس بازداشت میشه. ادعای خانم یی است که بالای خودش هم تجاوز شده و هم مورد لتکوب قرار گرفته. اخوالویت سرانوالی په دې حکله د څېړنو د پیلولو خبره کوي. یو ځوان موډل د داسې جامې جوړې کړي دي چې په هغې کې د هېواد بېلابېلو برخو خامک څخه ګټه اخیستل شوې ده. دغه ځوان وایي له دې کاره یې موخه خلکو ته د هېواد بېلابېلو برخو د خامک دوزی ورښودل او همداشان په افغانستان کې د میشتو قومونو ترمنځ د اتحاد رامنځته کولو لپاره یو نمایشي حرکت ترسره کول و. دغه کس د هغو جامو عکسونه اخلي چې نوې جوړې کړې تر څو د خپل موډلینګ شرکت د دغه نوي محصول لپاره بازار موندنه وکړي. د هغه په وینا د دغو جامو په طرحې او برابرولو سره یې هڅه کړې چې یو نمایشي حرکت هم وکړي.
با این کار خود خواستم که در پلی از یک پیام همدلی داشته باشم. صفحات فیسبوک کاملا از جنگ و انتحار و انفجار و طالب و داعش کاملا تغییر بتم، با عکسای ما پررنگ شوه، چی انتقاد باشه چی پیشنهاد باشه، ولی باید خواستم کمی عکس باشه. خواستم دوخته چندین سمت از افغانستان در یک لباس بگنجانم. مصطفی چې د موډل په دغه شرکت کې د خیاطۍ کار کوي وایي د هر ډول نویو جامو ګنډل د نورو جامو په پرتله د هغه زیات وخت نیسي او دا کار تر کابو درې اونۍ پورې وخت اړتیا لري. از سمت ازارګي هسته، قنداري هسته، هرات هسته، سمت غزنی هسته، دغه بدخشان هسته، همي سمتو. د دغه جامو طرحه کوونکی وایي دا ځلیله پخوا په بل ډول دا جامې پر پلویانو سربیره ډیر مخالفین هم لري. کابو دیر سلنه مشتریان چې د هېواد په بیلابیلو برخو کې دي د نوموړي دا کار تر پوښتنې لاندې راوستی دي. سره له دې هغه ټینګار کوي چې په دې طرحه کې د نوموړي پیغام دې تاړ کړی چې د دغه جامو د لا زیاتو نمونو د برابرولو لپاره هڅې وکړي. نور خبرونه هم لرو خو تر لنډې دمې وروسته. دا خبرونو دوام. امریکایی طالب جانوا کرنن له زندان خوشی شو. هغه په امریکا کې کابو شل کاله باندې تیر کړی دی. جانواکر په 2001 میلادي کال کې د امریکا په مشرۍ د ائتلافي ځواکونو له برید وروسته په مزار شریف ښار کې ونیول شو او تر نن پورې بندي و. واکر هغه مهال چې د طالبانو غړی و عبدالحمید په نوم ورته ویل کېدل، خو له نیولو وروسته په امریکایي طالب مشهور شو. تیره ورځ هغه مهال چې محکمې د واکر د خوشې کولو حکم وکړ، مور یې له محکمې د باندې په انګړ کې په لوړ غږ وویل چې زوی یې د بیا ژوند کولو فرصت ترلاسه کړ. په کابل کې یوې یتیمخانې له 130 زیاتو بې سرپرسته ماشومانو او کونډو ته د اوسېدو ځای برابر کړی دی. یو شمېره دغو ماشومانو د جګړې له امله خپلې میندې یا پلرونه او یا هم دواړه له لاسه ورکړي دي. دغو ماشومانو ته چې د زده کړو فرصت برابر دی، که څه هم چې میندې او یا پلرونه یې له لاسه ورکړي دي، خو خپل راتلونکي ته هیله مند دي. دا د بی بی شمسی روزن توندی په دې ځای کې بې سرپرسته ماشومان د یوې کورنۍ د غړو په شان ژوند کوي. د دغه روزنتون په هره برخه کې له 8 تر 10 ماشومان د یوې مېرمنې لخوا د مور په شان پالل کېږي. 12 کلن شکرالله له کوچنیوالي دلته رابستل شوی. هغه مور له لاسه ورکړي او پلار یې د نوموړي د سرپرستۍ توان نه لري. ما که خرد بودم مرای جاوردن وخت امون روز دیروزش پدرم که رفته بود سر کار، باز مادرم فوت کرده بود، باز ما از امی طریقی جا آمدیم. خود رئیس امی جا ما را دهی جا ورد. پا دیزه که بی سرپرستن جونه هموسیگی نرگس لخپل دو خویندو هوا او صفا سره لشپگو کلون رئیسی پا دیزه که جوند کبیم. ده دوی مور کل چه هوا او صفا غبرگونه وزگی دلی مرشوم. دوی نپوهیگی چه پلاری چوک دیم. مادرم به خاطر صفا هوا که به دنیا آمدن فوت کرد. پدرم هم گم شدن، 2 سال 3 سال میشه. همی که آمدم در مکتب خصوصی شامل شدم، در مکتب هم درجه 3 گرفتم که صنف 8 بودم. در اینجا آمدم و حال صنف 10 و یعنی قسمی که خودم احساس میکنم از نگاه درس، از نگاه زندگی بهترین جای برم است. اگر در خانه خودم هم می بودم شاید این سهولت ها به من مهیا نمیشد که من درس بخوانم. شاید حالا من بی سواد می بودم، اصلا چیزی را نمی فهمیدم. در روزنتون د یو شمېر کوندو مېرمنو لپاره هم د کار زمینه برابره کړیدم. مثل اولاد خود امرایشان رفتار میکنم که چون مادرایشان نیست و پدرایشان نیست، ما برشان یک مادر هستم دیگه. لابل خود بی بی شمسی روزنتون مسئولوی که لدغه بانستر سر مرستی وشی ده لازیات و بی سرپرست ماشومانو ده ساتن زمینه برابر ولیشیم. زمانی که یک شخص یک یتیمخانی را تأسیس میکنه باید او را تنها نگذاریم. هم دولت، هم دونرای محترم، هم سرمایه‌دارایی که ما داریم، حتی ما صدا سر وکیل صاحبای پارلمان میکنم که فعلا اونا خدمتگار وطن خود میدانن، ولی عملا کدام کاری را بر اطفال یتیم نکردن که واقعیت است. اینا را از اینا خواهش میکنم که اینا بیاین از اطفال یتیم دلجویی کنن، از احوالشان باخبر شوه.
بعد هغه روزنتون کې 132 بې سرپرسته ماشومان او کونډي میرمنې اوسیږي چې د روژې په میاشت کې د متحده عربي اماراتو سفارت او یو شمېر سوداګرو له دې روزنتون سره د روژه ماتي لپاره د خوړو مرسته کړې ده. نور خبرونه هم لرو خو تر لږ ځنډ وروسته. دا خبرونو دوام. یو شمیر دینی عالمان وایي چې هیوادوال نور له جګړې ستړي شوي دي. دوی د جګړې له ښکېلو خواو غواړي چې بین الافغاني خبرو ته غاړه کښېږدي. دغه دینی عالمان له حکومت نه غواړي چې د سولې مشورتي جرګې پرېکړې له طالبانو سره د سولې خبرو کې عملي کړي. د افغانستان د حرکت انقلاب اسلامي غړي او په لسګونه دینی عالمان په دې ځای کې راټول شوي او په هیواد کې سولې ته د رسېدو د څرنګوالي په اړه سلام مشورې کوي. کم تر کم هره ورځ موږ 100 نفره فقط ځوانان تلفات لرو. کال 315 شپته ورځ ده. که دا پکې ضبط کو نو شپږ در 1500 نفره موږ په کال کې ځوانان تلفات لرو. صلاح مذهب را از دست آن کسانی که با دروغ با این صلاح مسلح شده اند توسط شما علما باید گرفته شود. دغه دینی عالمان وی په هیواد کې د جګړو په دوام تر ډیره بې ګناه خلک قربانی کیږي. زنا و این مادرها که یکی خوب به عنوان یک جنس به دفاع همیشه قربانی خودشان میشن و از سوی دیگر کسایی هستند که بار مسئولیت بزرگ یتیمای خود به عهده میگیرند، نانورای یتیمای خود میشن، کسایی هستند که شوهرای معیوب خود سرپرستی میکنند. لابل خود دغه دینی عالمان د حکومتي مشرانو د ګوښه کېدو په اړه د ولسمشرۍ ټاکنو د نوماندانو شورا له غوښتنې سره مخالفت وکړ او وایي د ټاکنو تر کېدو پورې د حکومت د کار دوام د نظام په ګټه دی. یو شمیر متعرض نوماندان چې د زنبق په څلور لارې کې له تېرې یوې میاشتې د اعتراض خیمه وهلې، حکومت ته او مسؤول ادارې د خپلو غوښتنو پر وړاندې په بې پروایۍ تورنوي. دغه میرمنې وایي دا چې دوی د عدالت غوښتنې خیمه وهلې وه، خو حکومت یې د اعتراض خیمه نړولې او ځینې حتی وهلې ټکولې هم دي. دا د دولس ولایتونو د ولسي جرګې معترضې نوماندانې دي چې په تېره یوه میاشت کې په همدې څلور لاره کې د اعتراض خیمه درولې وم او اوس یې د یو شمېر څارونکو بنسټونو او د مدني ټولنې د ادارو د استازو په وړاندې د سړک تر څنګ خبري ناسته ترسره کړه. عرایض را ترتیب دادیم، از طرف امید 12 ولایت رفتیم به لوی سارانوانی، امرای لوی سارانوار شیشتیم، استر محکمه رفتیم، قاضی القضات دیدیم و دادگاه عالی رفتیم، وزیر صاحب عدلیه را دیدیم. متاسفانه میگن که شما صاحب حق هستین، اما سکوت مرگبار را اختیار کردن. ندی اوری دلی مر یونامات هم تللیو یونما هم مثبت جواب ندی را کړی، گرچه یونما از موږ اسناد هم ولیدله چې موږ اسناد بر حق و قانونی و. امریکا سفارت مو تر لس عمل اضافه تر هسته ولیدي، جواب یې ندی هسته ولی. دغه میرمنې وایي که څه هم د ملي یووالي حکومت مشرانو ته یې خپل شکایتونه رسولي، خو هیچا د دوی ستونزو ته پاملرنه نه ده کړې. خواست ما ایجاد محکمه اختصاصی بوده، یک کمیته ویژه باصلاحیت، اما از آقای رئیس جمهور تشکری کنم که در 31 روز در غیری که برای ما اصلا کدام پاسخ مثبتی هم نداده، سر قماندانی هم امر کرده که هر روز امرای ما درگیر هستند. کلیما از رؤسای محترم دو کمیسون از در رس هر دو کمیسون خانمای محترم در رس قرار دارن، لیکن دمی 31 روز اینا یک احساس مسئولیت نکردن. کمی خانمای متعرض که از 11 ولایت خیمه زدن، اینا چی میخواین؟ این انتخابات انتخابات نبود، بلکه انتصابات بود و امروز وکلای انتصابی در پارلمان قرار دارند. دغه اعتراض کوونکي وایي که څه هم داسې سندونه په واک کې لري چې رایې په ټاکنیزو کمیسیونونو کې نه دی حساب شوي، خو هیچا د دوی دا شکایت نه دی ارزولی. ما امیدوار هستم که پاسخ حکومت بته، سخنگوی حکومت بگن چرا این صدا را نمیشنون، و ما آماده هستیم که رای حل قانونی از این قضیه را نشان بدیم و لحاظ تخنیکی به یک رای حل پیدا شود و صدای زیاد شنیده شوه و این اعتراضات خاتمه بخشیده شوه. دغه معترض نوماندانې پای و پریکړلی کې وایي که د دوی غوښتنو ته پام ونه شي، اعتراضونو ته به دوام ورکړي او له خپلو پلویانو به وغواړي چې په ولسمشرۍ ټاکنو کې ګډون ونه کړي او بیا به د خوړو اعتصاب وکړي.
اوس هم لنډه دمه لرو. د خبرونو دوام. د کورنیو چارو وزارت په تیرو شلو ورځو کې د حکومت له 800 د زیاتو مخالفینو له وشل کېدو خبر ورکوي. د کورنیو چارو وزارت ویاند وایي چې په تیرو کابو درې اونیو کې امنیتي ځواکونو د طالبانو او داعشانو پر وړاندې په ټول هیواد کې له 190 زیات عملیات ترسره کړي دي. د کورنیو چارو وزارت ویاند وایي په وژل شویو کې د طالبانو له لورې نومول شوي ولسوالان د لویو بریدونو او هدفي وژنو مسئولان او د یو شمېر کمیسیونونو مشران هم شامل دي. د کورنیو چارو وزارت د شمېرو له مخې تیرو شلو ورځو کې امنیتي ځواکونو ټول هیواد کې 190 عملیات کړي چې په پایله کې 814 وسلوال چې د طالبانو 24 مهم غړي هم پکې دي وژل شوي دي. قاري بشیر چې د یو شمېر چریکي بریدونو تراهو دوه ورځې وړاندې د پولیسو په یو کمین کې غزنی کې ووژل شو. ملا عبدالبصیر چې د ځانمرګو بریدونو تراهو کاپیسا کې وژل شوی. قاری جاوید او نعمت الله چې چسپکی ماینونه یې جوړول هم وژل شوي. ملا عبدالوکیل عثماني د طالبانو نومول شوی ولسوال د هرات په کرخ ولسوالۍ کې وژل شوی. د طالبانو د ریزابي کمیسیون رئیس صدام د هرات ګلران ولسوالۍ کې وژل شوی. او ملا خادم د طالبانو یو له مهمو او خطرناک غړو د بلخ ولایت په بلخ ولسوالۍ کې وژل شوی دی. شما اگر بخواین با عنوان کارمند حکومت یا دولت از مرکز ولایت غزنی حرکت کنین به ولسوالی جاغوری و مالستان باید حداقل 20 روز یک ماه یا 15 روز شما انتظار بکشین که توسط کدام هلیکوپتری که اونجا سفر داشته باشد باید مسافرت کنین. در غیر از او از راه زمین تبدیل به قتلگاه شده. غونډه کې د کورنیو چارو وزارت وایي تاکید کوي چې د افغان امنیتي ځواکونو د عملیاتو په پیل سره طالبانو تیرو شلو ورځو کې کومه لاسته راوړنه نه درلوده. له هغې ورځې چې د افغانستان د خلکو دښمنانو او ترسانو د الفتح تر نامه لاندې عملیات پیل کړي دي، دوی پرته له دې چې عام وګړي په نښه کړي، پرته له دې چې دوی مکتبونه وسیزي او پرته له دې چې د افغان زړورو امنیتي ځواکونو او دفاعي ځواکونو پر وړاندې ناکام عملیات ترسره کړي، بله هېڅ لاسته راوړنه یې په دې موده کې دوی نه ده درلودلې. خو نیوکه پر دې ده چې که چیرې د امنیتي ځواکونو ارقام کروي ولې امنیتي وضعیت نه ښه کېږي؟ چون ما یک منبع داریم یا منابع تنها حکومتی داریم، در روز صورت که عملیات ها ممکن است 119 عملیات صورت گرفته باشه، ولی تعداد رقم دقیق تلفات دشمن کار دشوار است. طالبانو هم ویلي د خپلو پسرلني عملیاتو په پیل سره یې افغان امنیتي او دفاعي ځواکونو ته درانه تلفات اړولي دي. د کابل یو شمېر اوسېدونکو د کابل امن ندی تر نامه لاندې د یو غونډه جوړه کړې وه. د خلکو امنیتي ځواکونو ترمنځ د واټن شتون او له خپلو سیمو د حوزو امیرونو نشناخ او د لوړو ودانیو په تفتیش کې د پولیسو مشغول کېدل د جرایمو پر وړاندې د مبارزې په ځای د کابل میشتو له اندېښنو څخه دي. دغه کابل ښاریان خبرداری ورکوي که د سم امنیتي لپاره تابعه ونه نیول شي نو وضعیت به نور هم خراب شي. امروز مردم افغانستان در هیچ سطح از حکومت افغانستان نان نخواسته. هیچ حکومت در هیچ جای دنیا بر مردم نان داده نتانسته. اما امنیت اصل اساسی به خاطر پیشرفت اقتصاد، به خاطر شکوفایی مملکت، به خاطر جلب سرمایه گذاری، به خاطر برقراری نظم، به خاطر فرق قائل شدن بین جنگل و بین یک کشور، بین یک کشور متمدن و بین یک مردم نامتمدن است. عدم وجود امنیت در پهلوی از این کارایی نظام را زیر سوال می بره. نقش ما را به صفت شهروندای مسئول و آگاه همچنان به چالش می کشانه. امنیت کابل وابستگی به امنیت افغانستان داره. اگر کابل امن نشوه افغانستان امن نیست. په هرات ولایت کې د کډوالو چارو وزارت له لورې د سعودي عربستان په مالی مرسته 3500 بېوزله کورنیو ته خوراکي توکي وویشل شول. د دغو مرستو ارزښت 1 ملیون ډالرو ته رسیږي. دا په داسې حال کې ده چې په هرات ولایت کې له 150 زره زیات کډوال اوسیږي.
3500 اړمنې کورنۍ د لومړنیو توکو د ترلاسه کولو لپاره انصار پنډغالي ته ورغلي دي. د $1,000,000 په ارزښت دغه خوراکي توکي د سعودي عربستان لخوا د روژه ماتي د مرستو په نوم په 5 ولایتونو کې پر خلکو ویشل کیږي. پروژه به ارزش $1,000,000 است، برای 20,000 خانواده است که 5,000ش د کابل کومک صورت گرفته، 4,500ش هم د ننګرهار و 4,000ش هم د قندهار، و امروز شما شاهد شان هستین که 3,500 را د هرات کومک میکنیم. دا کسان چې بې ځایه شوي، راستنه شوي او بې وزله کورنۍ پکې دي، د مرستو د ترلاسه کولو لپاره انصار پنډغالي ته ورغلي دي. خیلی مشکلات هست، مردم ها بسیار از گشنگی و ناداری و دسر میبره، شب ها گشنه میمانه. ما همیتا این سال نیکش شد، نیک کار شد، همیتا گشنه ایران سرگردان بیامدیم به همی کمپای. این حال ما بیامدیم به همی کمک ها که نیاز با ما هرچی لازم شما بدیم ما قبل میکنم. خواست ما دولت اینه که ما را حمایت کنه، ما از همی ملتیم، از همی خاکیم که ما را تا کی بچه دو ساله ما که سبا میشه 20 ساله اون خودش بی سواد میمانه. لابل خود هرات د کډوالو چارو ریاست خپل سیمو ته په خپل خوخه د بی ځای شو د لیک دولو خبره کوي. ما پارسال هم مسائل عودت با عزت منطقه اصلی ابجشوی ما داشتیم که پارسال 108 فامیل خوشبختانه انتقال دادن منطقه اصلی از اینا. امسال در پلان ابتدایی ما 264 فامیل هست و در پلان بعدی ما اضافه تر از 3000 فامیل. په هرات ولایت کې څه د پاسه 150,000 بې ځایه شوي اوسېږي چې ډېرې د جګړو او د هرات، بادغیس او غور ولایتونو د وروستیو کلونو د وچکالۍ له امله بې ځایه شوي دي. سږ کال د هېواد په ډېری برخو کې بارانونه وشول چې د وچکالۍ په اړه یې اندېښنې له منځه وړي دي. تمه کېږي چې ډېری دغه کورنۍ بېرته خپلو سیمو ته ستنې شي. یو شمېر هېوادوال د حکومت او ولسمشریزو ټاکنو د نوماندانو ترمنځ د اختلافونو په حل ټینګار کوي. دوی که څه هم حکومت په تیرو 15 کلونو کې د ستونزو په بنسټیز حل کې په ناتوانۍ تورنوي، خو ټینګار کوي چې د سیاستوالو ترمنځ اختلافونه د هېواد په ګټه نه دي. د هرات ولایت یو شمېر اوسېدونکي د حکومت 15 کلنه دوره له ننګونو ډکه بولي او ټینګار کوي د ملي یووالي حکومت د اقتصادي ودې، د امنیتي وضعیت د ښه کولو، د کاري زمینو د برابرولو، د بنسټیزو پروژو په عملي کولو او د اداري فساد په کمولو کې ناکام وو. دوی له حکومت او سیاستوالانو غواړي د اوسنیو ستونزو د هواري لپاره لاسونه سره ورکړي. به این دلیل که اونا وعدهای بسیار زیاد دارن و زمانی که ما دیدیم که دو نخبه آمدن در رأس قدرت، توقع داشتیم که خیلی بهتر از گذشته کار کنند. و در این حال من کلا مخالف این طرز فکر هستم که رئیس جمهور برکنار بشه و یک نفر بیای سرپرست جدید. به این راضی نیستم که فعلا یک حکومت سرپرست یا حکومت موقت ایجاد بشه تا انتخابات آینده. د ولسمشر ټاکنو د ولسمندانو د غبرګولي په لومړۍ نیټه د ملي یووالي حکومت د مشرانو د ګوښه کېدو غوښتنه کړې ده. د دغو نوماندانو په وینا که د حکومت مشران له واکه لرې نه شي، په هېواد کې به د کړکېچ لامل وي. از این که بیایم ما تنش بپا بکنیم و ناامنی بپا بکنیم و سرصدا بپا بکنیم و اینا سبب ناامنی ها و سبب اختلافات بشه و بروز اختلاف رو بیشتر بکنه و زمینه رو برای دشمن بیشتر مساعد بکنه که دشمن بر نیروی ما، بر مردم ما، بر امنیت ما حمله ور بشه و دشمن جسورتر بکنه، بهتر است که سیاست صدر داشته باشن. از بود امنیتی و اقتصادی متاسفانه حکومت وحدت ملی ناکام بوده. با اینکه گفته میشه که خیلی پروژه های بنیادی اقتصادی در این حکومت تعویضی شده و تحت آب گذاری شده، اما در کوتاه مدت ما متاسفانه اثرات مثبت از اون ندیدیم. لابل خود سیاسی چارو یو شمېر کارپوهان د اوسنیو ستونزو د واري یوازنۍ لار د سیاسي ګوندونو، د ولسمشرۍ د نوماندانو او حکومت ترمنځ موافقه بولي. اخو ولسمشرۍ دفتر وایي د ولسمشرۍ ټاکنو تر کېدو پورې د ولسمشر غني د کار دوام د سترې محکمې لخوا تایید شوی دی. که څه هم چې په میدان وردګ ولایت کې اوس مهال لا اتیا زیات روغتیایي مرکزونه خدمات وړاندې کوي، خو د دې ولایت اوسېدونکي دغه شمېر بسندویه نه بودی. د میدان وردګ ولایتي شورا غړي وایي چې په دغه ولایت کې روغتیایي مرکزونه د پخوانیو سرویګانو په اساس جوړ شوي چې اوس په دغه ولایت کې د نفوس په زیاتېدو سره د خلکو ستونزې نه پرې هوارېږي. ورته مهال د میدان وردګ والي وایي چې ډېر ژر به په دغه ولایت کې د روغتیایي ستونزو د ارزونې لپاره له کابل نه یو هیات سفر وکړي. د نورو ولایتونو په شان په وردګو ولایت کې د وګړو د شمېر زیاتوالی د دې لامل شوی چې د خدماتو له هغې جملې د روغتیایي خدمتونو اداري ونه شي کولی ټولو خلکو ته دغه خدمات ورسوي.
یو مشکل دا چې دی کلینیک هغه کومه احصای چې اخیستل شوې دغه ډېره پخوانه ده او دواوې چې ورته راځي زموږ احصایې مطابق ورته راځي او در حال کې چې هلته مریضان ډېر دي بل زموږ ولایت یو د کوچیانو د عبور مرور یو ولایت دی دلته په دې وخت کې د اوړي د پسرلي د مني په موسمو کې کوچیانو عبور مرور کوي نو په کلینیکو باندې فشار ډېر وي دواوې کمې وي. د وردګو ولایت چې د 1 میلیون شاوخوا کې نفوس لري حال دا چې دلته د 15 لکو دپاره خدمات عرضه کېږي نو 15 لکه خلک د دې څخه بې برخې پاتې کېږي. د روغتیای مرکزونو د کمښت ترڅنګ د درملو او ډاکټرانو کمښت په میدان وردګو ولایت کې نورې ستونزې بلل کېږي. په متناسب جمعیت مردم، په متناسب موجودیت مردم د ساحه خوب دمي قسمتو یو همکاري وکړي. لا بل خو د وردګو ولایت سیمیز چارواکي وایي ټاکل شوی له کابل یو پلاوی د روغتیای ستونزو د ارزول لپاره دغه ولایت ته سفر وکړي. په اول مرحله کې 220 شبخانه ضرورت لرو مرکز کې بیا هر اول سوال کې دا خر 520 شبخانه باید ولرو چې 1.5 میلیون زموږ د ولایت نفوس دی. د مرکزی احصایې له خوا موږ ته 15,423 په دغه حدودو کې د نفوس په تناسب یعنی د دې په پرتله باندې موږ ته راکول کېږي بودیجه راکول کېږي د روغتیایي خدماتو لپاره. په اوسنی وخت کې په دې ولایت کې 2 روغتیایي مرکزونه فعالیت لري. د روغتیایي چارواکو په وینا د دې ترڅنګ چې دا مرکزونه د وردګ ولایت اوسیدونکو لپاره خدمات وړاندې کوي کوچیانو او همداراز د کابل کندهار د لوی لارې د ترافیکي پیښو د ټپیانو درملنه هم کوي. کورنۍ خبرونه مو په همدې ځای باندې پای ته رسیږي. تر لنډې دمې وروسته نړیوال خبرونه. نړیوالو خبرونو ته ښه راغلاست. نریندرا مودی په مشرۍ د بهاراتا جناتا ګوند د هند په پارلماني ټاکنو کې له 340 د زیاتو چوکیو په ترلاسه کولو سره د دغې ټاکنو مخکښ ګوند دی. دا په داس حال کې ده چې سیال یې د کانګریس ملي ګوند له 100 زیاتې کرسۍ ګټلې دي. تمه د دغو ټاکنو وروستۍ پایلې تر راتلونکو 2 ساعتونو پورې اعلان شي. له دې سره هممهاله د حاکم ګوند پلویان واټونو ته راوتلي او د خپل ګوند پرمختګ لمانځي. د هند پارلماني ټاکنې له سختو پړاوونو وروسته د نږدې 200 میلیون کسانو په ګډون بیا هم د اوسني حاکم ګوند بهاراتیا جناتا په ګټه پای ته ورسېده. د دې ګوند د پلویانو خوښي نن سهار پیل شو، خو د راتلونکي حکومت لپاره د مودي پلانونه څه دي؟ لری پرتو سیمو ته د برېښنا رسول چې په دې برخه کې ډیر بریالی هم و. د لارو میترو جوړول که تیرو وروستي کلونو ته ځیر شئ د لارو جوړولو کې ډیر پرمختګ شوی دی. دریم، هغه غواړي چې هند له فساد پاک دی او څلورم دا چې د دفاعي ځواک د تجهیزاتو زیاتول. موږ به ډیرو دفاعي تجهیزاتو ته اړتیا ولرو. فکر کوم چې کاري مهارتونه ډیر مهم دي. د افغانستان په څیر هیوادونه که هم له دې مهارتونو ګټه پورته کړي بدلون به وکړي. اړتیا نشته چې خبرې وکړئ او بیا هم د تخنیک برخې کارکوونکي واوسئ. ستاسې ځواک ستاسې په لاسونو کې دی. زه غواړم چې په خپلو لاسونو کار وکړم. پارلماني ټاکنو کې د نریندرا مودی یا د بهاراتیا جناتا حاکم ګوند د ګټې یو له علتونو د پاکستان پر وړاندې سیاست دی. د ټولو وړاندې زموږ هیواد پاکستان ته د ځواب ویلو لپاره د مودی په څیر لومړي وزیر ته اړتیا لري. راهول ګاندي او نور دا وړتیا نه لري. که څه هم د بهاراتیا جناتا ګوند د انډی آی ائتلاف مشرۍ بریا خپله کړې، خو مودی لا هم ډیر مخالفین لري. هغه کسان چې د بهاراتیا جناتا ګوند په بریا سره خوښ نه دي، آن د مودی له پلویانو سره لفظي شخړې کوي. مودی کلیوالو سیمو ته پیسې او کورونه ورکړي، مګر د ډیلی د غریبو لپاره یې هیڅ هم نه دي کړي. یوازې دومره چې زموږ په رایو یې ځان بریالی کړی دی او بس. کانګریس ګوند چې د مودی تر ټولو سرسخته مخالف و، د ټاکنو کې یې ماتې خوړلې، مګر د 2014 کال ټاکنو کې یوازې 44 چوکۍ ګټلې وې. هغه څه چې له اوس سره توپیر لري او نننۍ پایله یې ښه ده. اقتصادي خبرونو ته ښه راغلاست. د مالیې وزارت وایي چې په عایداتو د مالیاتو قانون د یو شمېر تعدیلاتو په رامنځته کولو سره ملي شورا ته لیږل شوی دی. د دغه وزارت ویاند وایي تولیدي شرکتونو ته د 3 کلونو لپاره د مالیاتو معافیت، د مالیاتي جرمونو کمول او د مالیاتو د تصفیه برخه کې اسانتیاوې هغه تعدیلات دي چې نوي قانون کې رامنځته شوي دي.
پر عوایدو د مالی په قانون کې د تعدیلاتو لاره وستو کابود وکاله تیریږي، خو تر اوسه روښانه نه ده چې څه وخت به دا تعدیلات عملي شي. د مالی وزارت اوس ملي شورا ته د دغو تعدیلاتو د لیږلو خبر ورکویم. یک سلسله تعدیلات در قانون مالیات بر عایدات پیشنهاد شده که یکی بزرگترش معافیت از پرداخت مالیات برای 3 سال نخست سندهای جدید می باشه و همچنان موارد 2% مالی قراردادی می باشه. این تعدیلات هنوز از شورای ملی افغانستان به حساب منظوریش گرفته نشده. لابل خود قانون او صنایع خونه مسئولین د حکومت د غوژمنو په عملی کولو او د پانګوالو لپاره د مالیاتي اسانتیاو په برابرولو کې پر ځنډ نیوکه کوي. فکر میکنم با وعده میمانه، شاید ما زیاد چی نیستیم، امیدوار نیستیم که هر چیز زودتر جنبه عملی بپوشه. فیض الحق مشکانی چې په کندهار کې د یو تولیدي شرکت رئیس دی، وایي د مالی ستونزه په هیواد کې د هغه او د صنایعو د نورو خواندانو په وړاندې لوی ننګونې دي. مگر اوسم لایحه دی پالیسی دی چې دا لایحه او پالیسی د صنایعو د پار د تګلار نه ده او نه پرمختګ ته پریږدي، مشکلات سره مخامخ کیږو. دا تولیدي شرکتونو لپاره د درې کلنې مالی معافیت، د مالی د جریمو کمښت، د مالی د تصفیه بهیر ساده کول او د مالی د شخړو د اواری د بورد جوړول هغه تعدیلات چې پر عوایدو د مالی په قانون کې رامنځته شوي دي. د کرنې اوبو لګولو او مالداری وزارت د شاتو مچیو د ساتلو او د شاتو د تولید په برخه کې له پانګونې خبر ورکوي. د دغې وزارت ویاند وایي چې په ځینو ولایتونو لکه ننګرهار کې تیر کال ته په پرتله سږ کال د شاتو تولید 2 برابره زیات شوی دی. ورته مهال د شاتو د صادراتو یو شمیر شرکتونه وایي چې بهر ته د صادراتو زمینه ورته برابره شي. کرنې وزارت وایي په کلنی ډول هیواد کې د شاتو تولید کچه له 2000 او 2000 ټنو زیاته ده. د دې وزارت چارواکي وایي هڅه کوي چې نورو هیوادونو ته د افغانستان د شاتو د واردېدو په برخه کې بازار موندنه وکړي. با توجه به کیفیت اعلی و خوبی که تولید اصل افغانستان داره، توجه شهروندا به خرید اصل افغانستان هم بیشتر شده. تلاش وزارت زراعتی است که اصل افغانستان را در نمایشگاه بین‌المللی هم معرفی بکنیم تا بتانیم اصل هم صادراتش بیشتر بسازیم. دا تخار ولایت که د شاتو د تولید یو شرکت دی. هغه شات چې دا شرکت تخار او بدخشان کې تولیدوي، بیلابیل ولایتونو په ځانګړي ډول دلته د کابل په دی پلورنځي کې هم پلورل کیږي. د دې شرکت مسؤولان وایي د شاتو د کیفیت لپاره د یوې تصدیق پاڼې نشتوالی او دا چې تر اوسه شات د هوایی دهلیزونو له لارې نه دي صادر شوي، بهرنیو هیوادونو ته د شاتو د لیږدیدو په برخه کې د دوی ستونزې دي. بسته‌بندی ما هیچ مشکل نداریم. بحثی که ما داریم باید اصل ما تجزیه و تحلیل شوه و بعد مطابق به معیارهای بین‌المللی یک تصدیقنامه به ما داده شوه و با استفاده از این تصدیقنامه ما میتونیم هم مشتریان داخلی را متقاعد بسازیم و هم مشتریان خارجی را. دلته یو کیلوګرام شات د 1,250 افغانیو تر 2,000 افغانیو پلورل کی. که اصلای که 800 از گل رشقه ما به دست میاریم، چون گل رشقه کم آسان تر به دست میاد. اگر 2 هکتار زمین ما رشقه بکاریم میتونیم بیشتر اصل به دست بیاریم. باز اگر اصلای کوهی رو ما در نظر بگیریم که 2500 است، اینا چون یکم زحمت بیشتر نیاز داره و همچنان خاصیت دارویی بیشتر داره. د کرنې وزارت د شمیرو له مخې افغانستان اوسمهال د 1 میلیون صندوق د شاتو مچیو ظرفیت لري چې یوازې 213 صندوقونه په 1 ولایتونو کې شته. د دې وزارت ویان وایي اوسمهال د شاتو د تولید په برخه کې نږدې 40,000 تنه په کار بوخت دي. د ملګرو ملتونو سازمان د خوراک او کرنې برخې په هرات ولایت کې د کرنیزو تولیداتو شرکتونو ته د 1 میلیون ډالرو په ارزښت د یو شمیر امکاناتو او تجهیزاتو مرسته وکړله. دغه توکي له شرکتونو سره مرسته کوي تر څو په معیاري توګه د کرنیزو تولیداتو د پروسس برخه کې مرسته وکړي. د ملګرو ملتونو د خوړو او کرنې سازمان په هرات کې د کرنیزو حاصلاتو له 1500 صادرونکو شرکتونو سره قرارداد لاسلیک کړ تر څو د دغو شرکتونو د اړتیا وړ اسانتیاوې برابرې کړي. دا اسانتیاوې د وچې میوې، لبنیاتو، زعفرانو او کرنې د تخمونو د پروسس او بسته‌بندۍ په برخو کې دي. تجهیزات و امکاناتی که از طریق پروژه فیو به دسترس از یا گذاشت شده میشه قادر میسازه شرکت ها تا محصولات بهتر با کیفیت بهتر با بازار جهانی و مارکت های بهتر و جدید معرفی بکنم. لابل خوب هرات که د ملګرو ملتو د خوړو او کرنې سازمان مسؤولین وایي له افغانستان سره به د کرنې د معیاري کولو او کرنیزو محصولاتو د ودې په برخو کې د دې سازمان مرستې روانې بیم.
په هرات کې یو شمېر کروانګر او د صادرونکو شرکتونو مسؤلین د دغو مرستو هرکلی کوي او په دې برخه کې د لا زیات ملاتړ غوښتنه کوي. یک پروژه خیلی مهمی به راستای رشد اقتصاد خانما می باشه و چون امکاناتی که به دست ما قرار میده ما میتونیم در آینده صادرات خارجی هم داشته باشیم. تجهیزاتی قراره که FAO بر ما کمک کنه در بخش پروسس کشمشه که کشمش 100% پروسس میکنه و ما میتونیم به کشورهای اروپایی از جمله انگلیس، آلمان، فرانسه اینا رو صادر کنیم. که څنګه افغانستان یو کرنیز هیواد دی، خو د هیواد کرنیزو حاصلاتو د پروسس او بسته‌بندۍ لپاره د اسانتیاو نشتوالی د دې لامل شوی چې ډیری د محصولات په لوړه بیه د پلور لپاره نړیوالو بازارونو ته صادر نشي. د افغانستان بانک رئیس د هیواد سیاسي کړکېچ، سیمه ییزې او کورنۍ ستونزې د ډالرو په وړاندې د افغانیو د بیو کمیدو لامل بولي. نوموړی د ډالرو په وړاندې د افغانیو نورې بیې راټیټېدو له احتمال هم خبر ورکوي. اوای هر کله چې په هیواد کې سیاسي کړکېچ او په سیمه کې ستونزې همداسې دوام وکړي نو دغه کار به د افغانیو بیه باندې نورې منفي تاثیر هم واچوي. دا په داس حال کې ده چې په تیرو اووه کلونو کې د ډالرو په وړاندې د افغانیو بیه کابو 40% راټیټه شوې ده. د ډالرو په وړاندې د افغانیو د ارزښت له کمښت سره په یو وخت د پیسو په بازار کې د ډالرو اونیز لیلام دوام لري. د افغانستان بانک رئیس له تولینیو سره په مرکه کې وایي د پیسو دا سیاست په سمه توګه پر مخ بیایي، خو هغه لاملونه چې د دې بانک په واک کې نه دي د افغانیو د ارزښت د کمښت دلایل دي. نوموړی زیاتوي په بازارونو کې د هیواد د ارزي زیرمو د لیلام مخالف دی، خو د افغانستان بانک مجبور دی چې دې کار ته دوام ورکړي. بلند رفتن نرخ اسعار ناشی از غلطی پالیسی پولی بانک مرکزی باشه بنان باز مسئولیت بانک مرکزی است، اما اگر مسائل سیاسی، بحرانای کشور، بحران منطقه باشه، ما فکر نمی کنم بانک مرکزی افغانستان یا هیچ کشوره در ایجاد ثبات سیاسی در کشور، امنیت در کشور و یا هم جلوگیری از بحران اقتصادی در کشورهای همسایه نشه. لابل خود مالی په خوانی وزیر او د افغانستان بانک په خوانی رئیس د اقتصادي مسلو پر دولو سره چې د ډالر په وړاندې د افغانیو د ارزښت د کمښت د لامل په توګه وړاندې کیږي وایي د افغانستان بانک د ارزښت دغه کمښت مخه نشینی ولی. نوموړی هغه څه چې د غیزمنو اقتصادي پروګرامونو په عملي کولو کې د حکومت کمزوري بولي په هیواد کې د اقتصادي ستونزو نور لاملونه ګڼي. دلیل عمده و نم دلیل سیاسی است که مردم راجع به آینده حکومت، راجع به آینده نظام، راجع به آینده کشور یک اندازه به تشویش هستند. اکثرت مردم یا اقتدار زیاد مردم میخواهند که پول خود به دلار تبدیل کنند و یک قسمت زیادشان میخواهند که پول خود به خارج ببرند. لابل خود اقتصاد وزارت مرستیال وایي حکومت د هیواد تولید زیاتوالي او د بیلانس د کسر د کمولو لپاره د اغیزمنو پروګرامونو په عملي کولو سره په اوږده مهال کې د افغانیو ثبات ساتلی شي. سم تمام تمرکز حکومت بالای تولید است. بودیجه خب برنامه‌ای که در قسمت ارزی خدمات اجتماعی است او دوام داره، اما تمام پروژه زیربنایی و تمام سیاست‌ها در محور ازی است که ما چطور سرمایه‌گذاری خصوصی جذب کنیم. په 1993 کال کې د افغانیو په وړاندې د یو ډالر ارزښت له 500 افغانیو اوس څه د پاسه 80 افغانیو ته رسېدلی دی. سپورتي خبرونو ته ښه راغلاست. افغان کرکټ ملي لوبډله سبا له غرمې وروسته 2 بجې د پاکستان ملي لوبډلې پر وړاندې په لومړۍ خپله تمریناتي لوبه کې د سیالۍ ډګر ته ځي. دواړو لوبډلو تر دې دمه 350 ورځې لوبې ترسره کړې دي چې درې واړې پاکستان ګټلې دي. تمه د افغان لوبډله له دې وروسته د راتلونکې اونۍ د دوشنبې په ورځ د کوربه انګلستان سره دوهمه تمریناتي لوبه ترسره کړي. افغان کرکټ ملي لوبډله د نړیوال جام سیالیو په لومړنۍ تمریناتي سیالۍ کې د پاکستان په وړاندې لوبه کوي. دواړو لوبډلو تر اوسه درې ځله له یو بل سره لوبې کړي چې په دریو واړو کې د پاکستان لوبډله بریالۍ شوې ده. دا په داسې حال کې ده چې د هیواد د کرکټ لوبډلې له دې مخکې د سکاټلند په وړاندې دوې لوبې وکړي چې لومړۍ لوبه د باران د اورېدو له امله بې پایلې پای ته ورسېده، او په دوهمه لوبه کې افغان لوبډله وتوانېده چې سکاټلند لوبډلې ته په خپل کور کې ماته ورکړي. له هغې وروسته د هیواد لوبډله ایرلنډ ته لاړه
او په لومړی لوبه کې ماته وخړه، خو په دوهم لوبه کې د توپ وهلو په برخه کې د شهزاد محمدي او د توپ چولو په برخه کې د ګلبدین نایب په خځلې دو سره ایرلند لوبډلې ته سخته ماته ورکړه. ټاکل شوی د هیواد ملي لوبډله له پاکستان وروسته د روان میلادي میاشتې په 28مه د کوربه برتانیې په وړاندې بل تمریناتي لوبه وکړي، او بیا د راتلونکي میلادي میاشتې په لومړۍ نیټه د استرالیا په وړاندې د نړیوال جام سیالیو لومړی رسمي لوبه ترسره کړي. خبری سات مو په همدې ځای باندې پای ته رسیږي. تر بیا مو په لوی چې اشتن تلاش پاره.